قدر منو لیدونکو السلام علیکم وخت مو په خیر د نن ورځ ډیر تازه مهم او لن خبرونه له موږ څخه پلانډو کې واوري ګیلمن پښتین د پښتون ژغورن غورځنګ غړی ګیلمن پښتین بیرته آزاد شو نوموړی په بحرین کې د پاکستان په غوښتنه د انټرپول پولیسو له لورې نیول شوی و هغه د پاکستان د حکومت له لورې د منظور پښتین په نول کېدو اعتراض کړی و او په بحرین کې د هغه د آزادېدو لپاره کمپاین پیل کړی و د نوموړي پر نیول کېدو له ګڼو اعتراضونو وروسته هغه نن بیرته آزاد شو ملګري ملتونه د ملګري ملتونو سرمنشي د دویم ځل ولسمشر کېدو له امله اشرف غني ته مبارکي ویلې او هیله یې ښودلې چې د دغه سازمان او د افغانستان د حکومت ترمنځ همکارۍ نورې هم پیاوړې شي او په افغانستان کې دایمي سوله راشي هرات په هرات ولایت کې په کرونا وایرس اخته لومړنی کس پرون له روغتون څخه رخصت شو د هرات د حوزوي روغتون چارواکي وایي دا کس اوس په خپل کور کې تر روغتیایي څار لاندې دی د دې روغتون د انتاني څانګې مشر سید ابراهیم بسیم ویل نوموړی کس ته ویل شوي و چې څو ورځې وروسته دې یو ځل بیا د معاینې لپاره روغتون ته مراجعه وکړي ډاکټر بسیم زیاتوي چې په کرونا وایرس د اخته نورو کسانو څه روغتیایي وضعیت هم ښه شوی دی د هرات د روغتیا مسؤول چارواکي وایي په کرونا وایرس د مشکوکو اخته کسانو د څارنې لپاره تر پخوا زیات امکانات لري خیبر پښتونخوا په خیبر پښتونخوا کې وروستیو او روغتونو یوولس کسان مړه کړي او اولس نورې ژوبل کړي دي خیبر پښتونخوا کې له طبیعي پیښو سره د مبارزې ادارې ویلي د بارانونو له امله ګڼ کورونه هم نړېدلي دي د ادارې ویلي چې زیانمنو کورنۍ ته د مرستیو رسولو بهیر پیل شوی دی استرالیا د استرالیا د کورنیو چارو وزیر پیټر ډاچون هم په کرونا ناروغۍ اخته شوی دی د لومړی دولتي چارواکی دی چې د دغه هیواد په سیډنی کې اخته کیږي دا خبره د کابینې له ناستې درې ورځې وروسته معلومه شوې کابینه کې د نورو وزیرانو په ګډون د دغه هیواد صدر اعظم هم موجود و کاناډا د کاناډا د صدر اعظم میرمن هم په کرونا وایرس اخته شوې د کاناډا د صدر اعظم جسټین ترودو د میرمنې سوفی ترودو د معایناتو نتایج ښودلي چې هغه په کرونا وایرس اخته شوې د دولت ویان ویلي چې په خپله د صدر اعظم ترودو په معایناتو کې کرونا وایرس نه دی تشخیص شوی خو د راتلونکي 14 ورځو لپاره به هغه هم قرنطین وي عمدالله محب د ملي امنیت سلاکار عمدالله محب تیر ماښام د افغانستان لپاره د ملګرو له ځانګړي استازي تدامه چې امماتو سره وکتل په دې کتنه کې د افغانستان د سولې پر پروسې او د افغان ځواکونو پر وړاندې د طالبانو تاوتریخوالي زیاتېدو په اړه خبرې شوې دي د ملي امنیت سلاکار ویلي افغان ځواکونه اوس هم په دفاعي حالت کې دي خو که چیرې طالبان تاوتریخوالی کم نه کړي افغان ځواکونه اړ کېږي چې دفاعي حالت یرغلیز حالت ته بدل کړي هند د هند غوره لیګ آی پی ایل ادارې شیبه وړاندې خبر ورکړ چې د کرونا وایرس له کبله د دغه لیګ سیالۍ د مارچ له 9 تر اپریل 15 وځنډېدې ټاکل شوی وه چې د هند تجارتي لیګ د روانې میاشتې په 9 نېټه پیل شي خو په دغه هیواد کې د کرونا وایرس خپرېدو له کبله سیالۍ وځنډېدې د دې وړاندې د هند حکومت له آی پی ایل ادارې غوښتي وو تر څو د سیالیو په هکله پرېکړه وکړي چې یا یې لغوه او یا یې هم د بهرنیو لوبغاړو په نشتون د بندو دروازو تر شا ترسره کړي ترامپ ته د ایران ځواب ایران د کرونا ناروغۍ په اړه د امریکا د مرستې وړاندیز رد کړی دی د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویان عباس موسوی پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې د کرونا ناروغۍ په اړه امریکایي ډاکټرانو ته اړتیا نشته نوموړي ویلي د نړۍ په کچه پرمختللي ډاکټران لري او د نورو هیوادونو ډاکټرانو ته اړتیا نه لري په دې وروستیو کې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویلي وو چې که ایران غوښتنه وکړي د کرونا ناروغۍ په مخنیوي کې له ایران سره مرسته کولی شي طالبان د طالبانو له رسمي ادرس څخه د افغان مسلمان ولس د سیاسي خود اردیت تر نامه لاندې خپره شوی خبر پاڼه کوي د خپل راتلونکي په حق له تصمیم نیول د افغان ولس طبیعي حق دی تاریخ ثابته کړی کله چې کوم بهرنی ځواک یا هیواد هڅه کړي چې دا حق زموږ مسلمان ولس څخه واخلي او دلته زموږ د اسلامي او ملي ارزښتونو خلاف د خپلې خوښې نظام وتپي له تاریخي ناکامۍ سره مخامخ شوي له بلې خوا یې افغان ولس ته هم بېسارې کړاوونه او غمیزې اړوړې دي او په هیواد کې د بربادۍ او اوږدو جګړو سبب ګرځېدلې دي خلیلزاد د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وایي د ولسمشر غنی او عبدالله عبدالله ترمنځ جوړ جاړی شونی دی او د دې موخې لپاره د ده هڅې روانې دي نوموړی ازادي راډیو ته ویلي د ولسمشر غنی او عبدالله ترمنځ اختلافي مسایل لوی نه دي خلیلزاد ویلي چې باید مسؤلانه پرېکړه وشي او یو داسې حکومت جوړ شي چې ټول پکې برخه ولري نوموړي هیله ښودلې چې دا د ډول حکومت رامنځته کول رانږدې شوي دي او په دې برخه کې هڅې دوام لري هغه وویل د دواړو لورو ترمنځ فاصله کمه ده او د هغې لپاره باید حتما یوه لاره پیدا شي امریکا
د امریکا حکومت د لومړي ځل لپاره د پښتون ژغورني غورځنګ پر وړاندې د پاکستان د حکومت کړنې رابرسیره کړې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د 2019 کال د بشري حقونو په کلنۍ راپور کې لیکلي چې د پاکستان په ټولو برخو کې خلک برمته یا اترې تم شوي دي. راپور زیاتوي چې د خړ کمر له پیښې څخه وروسته د پاکستان حکومت د پښتون ژغورني غورځنګ اوس اپو او د دغې ډلې مشران یې توقیف کړل. د راپور له مخې د پی ټی ایم مشران وکولی شول چې د خپلو ملګرو د نیولو لسګونه قضیې په محکمه کې وننګوي. عراق امریکایي الوتکو په عراق کې د ایران پلوو ملیشو 15 پوځي هدفونه په نښه کړي او ګڼو ملیشو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. د امریکا دفاع وزارت وایي دا برید یې وړمه ورځ د عراق په شمال کې د ائتلافي ځواکونو پر تاجي پوځي د اډې راکټي بریدونه په ځواب کې کړي دي. عربي رسنۍ وایي امریکایي الوتکو د عراق پلازمینې بغداد جنوب جرف صخر همدارنګه صلاح الدین او بابل سیمو کې هم د ایران پلوو حزب الله ملیشو په مرکزونو بریدونه کړي او ګڼو ملیشو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. قدر منو لیدونکو که چیرې غواړئ چې له ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارم.